مخکاره کا اټو په کوزه کې ټوپ زبې لاس دی خوکا لاس خوکا لاس مخ کا لاس مخ دادي کنه دادي سلوك كجي جيب شوي بس فيديوهات تجيب خذ البرنامج خذ الثاني ورا البرنامج كذا بلاستيك هنا البرنامج دي دايما دي تجيبون بكلي دي ده سجل دوا وجهه كابل ده بري لا ترجعني ولا لنا ده ما تو یو سر كيف تقرا ولا مش تقرا موجود بيه يلا كل